الحمد لأهله والصلاة لأهلها. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. انتہائی واجب القدر والاحترام پسٹیج باندے ناس معزز حضرات جمعیت علماء اسلام مرکزی نائب امیر جناب حضرت مولانا فضل علی حقانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور جمعیت علماء اسلام فاٹھا سیکرٹری جنرل سابقہ سینیٹر جناب حضرت مولانا عبدالرشید صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور سابقہ سینیٹر جناب رشید احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جماعت جمعیت طلباء اسلام صوبائی جنرل سیکرٹری جناب عادل شاہ صاحب اور جمعیت علماء اسلام صوبائی فنانس سیکرٹری جناب حاجی نور اسلام صاحب اور جمعیت طلباء اسلام ضلع صوابی صدر جناب جاوید احمد صاحب اور حسنین بھائی گوہر زمان صاحب اور طاہر حسین صاحب اور جمعیت علماء اسلام سوشل میڈیا چمکتا دمکتا ستارہ جناب امین شاہ فاروقی صاحب و سٹیج باندې ډېر معزز حضرات زما د جمعیت طلباء اسلام شهین صفت نوجوانان ټولونه اول خو زه د خپلو مشرانو حضراتو انتهایی مشکور و ممنون یم چې په دې حالاتو کې په دې نزک صورتحال کې او داسې مصروفیت دور کې د زموږ د جمعیت طلباء اسلام سرپرستی کوي او موږ ته وخت راکوي. رب العالمین نه دس به دعایو چې الہ العالمین دې د دو سرپرستی په موږ باندې تا ډېر قائمه او دائمه لري او زموږ د جمعیت طلباء اسلام نوجوانانو بهترین تربیت د دې الله رب العالمین موږ ټولو ته توفیق نصیب کا او چې څومره راغلي ملګري دي دې الله رب العالمین یو یو قدم د نیکۍ په تله کې واچوي. عزیزان محترم، اجي صاحب ډېره بهترینه خبره وکړه، یو اظهار شکوه یې وکړه چې زه ګورې تاسو نه مطمئن نه یم. د شیخ الهند صاحب هغه پیغام چې کوم هغه پیغام د اخیرنۍ پیغام و هغه یې مونږ تاسو ته وړاندې کړو. خو حضرت مونږ یو مسلې سره نن سبا مخامخ شوي یو چې کله د کالج ګیټ وټکوو د یونیورسټۍ دروازې ته مونږ ورشو سمستر وایز نظام شروع شوی دی، خامخا به د چا پیپر وي یا به څوک پیپرو ته تیاری کوي یا به د چا چوټیانې شوي وي. مونږ په ځای باندې ناست نه یو، انشاءالله العزیز نه به کینو او نه د کیناستو مو اراده کړې ده او غټه ذمهداري راته حواله شوې ده، د ملګرو ته هم حواله شوې دی. انشاءالله العزیز دغه کار به مخ په وړاندې مونږ بوځو. عزیزان محترم، مونږ تاسو د جمعیت طلباء اسلام ملګري د رب العالمین ډېر زیات شکریا ادا کو چې په داسې فرفتن دور کې الله رب العالمین زمونږ او تاسو وابستګي د جمعیت طلباء اسلام چې هغه د جمعیت علماء اسلام ذلی جماعت د هغې سره کړې ده. د یو داسې جماعت دی چې د دې جماعت اکابرینو رب کائنات ته دومره جړلي دي چې دا جماعت یې ورته محبوب کړی دی. په دې ما او ته د رب العالمین شکریا ادا کو چې یا الہ العالمین ستا ډېر شکر ستا ډېر کرم چې په داسې دور کې د زه یو داسې جماعت سره کړی یم چې دا جماعت الله رب العالمین ته قبول دی. عزیزان محترم، جمعیت طلباء اسلام دا یو جماعت دی، دا یو سوچ لري، دا یو فکر لري، دا یو نظریه لري. مونږ تاسو دا څو ملګري را جمع شوي یو، مونږ ته خلک جماعت وایي، مونږ نه زیات خلک به بهر په میلو کې په بازارونو کې دا راجمع وي، هغې ته خلک جماعت نه وایي. اصل وجه دا دی چې زمونږ تاسو سوچ فکر او نظریه دا یوه د دې وجې
وجې نه مونږ تاسو ته خلک جماعت وایو. که چیرې زمونږ و تاسو دا لږو خلکو دا دلته راجمع شوي خلکو د دې سوچ سره خپلو کې جدا جدا شو، د دې فکر سره خپلو کې جدا جدا شو، د دې نظریه د خپلو کې جدا جدا شوه، د دې کار خپلو کې جدا جدا شو. خلک خو به مونږ ته جماعت وایي خو په اصل کې به بیا مونږ تاسو جماعت نه وو. عبیدالله سندي رحمه الله د جماعت تشکیل لپاره د کلام پاک دغه آیات مبارک چې الله رب العالمین په کلام پاک کې د جماعت تشکیل کړی دی، جماعتي خلکو ته یو کار ښودلی دی، یو طریقې کار یې ښودلی دی. الله رب العالمین فرمایي یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلکم تفلحون. عبیدالله سندي رحمه الله فرمایي چې په دې ځای کې رب کائنات 5 څیزونه وښودل. یا ایها الذین آمنوا، مونږ تاسو خو عام علماء تفسیر دلته موجود دي، زمونږ ډېر مشران موجود دي، اکابرین موجود دي، مونږ تاسو عام ترجمه یا ایها الذین آمنوا د دې څه دارنګې کوو چې ای د ایمان خاوندانو. سید الطائفه قاسم نانوتوی رحمه الله فرمایي چې د یا ایها الذین آمنوا الله رب العالمین په دې کې فرمایي هغه څه داسې ترجمه کوي چې ای پکی نظریاتی لوگوں، ای د نظریې خاوندانو، د پخې نظریې خاوندانو، یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا. عزیزان محترم رب کائنات فرمائی چې تاسو صبر کوئ. او صبر امام احمد ابن حنبل رحمه الله فرمائی چې کله په کلام پاک کې د صبر ذکر راشي نو بمان الاستقامت، د استقامت په معنی باندې راځي، یعنی اے د استقامت والا خلکو تاسو، اے د ایمان والا خلکو تاسو استقامت کوئ. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمائی چې الصبر والاستقامت متلازمان، چې دا صبر او استقامت دا خپلو کې لازم او ملزوم دي. یعنی اے د استقامت والا خلکو، اے د صبر والا خلکو خپل صبر کوي، وصابرو او نور ته د استقامت تلقین ورکوي. خپلم استقامت چې کومې نظریې سره یې نن به ته د جمعیت طلبه اسلام حلف اوچتوي، په دې باندې مستقیم اوسه او نورو خلکو ته هم د څه شي د استقامت دعوت ورکوه. ورابطو او خپلو کې ربط ساته، یعنی نن د حل بردارۍ پروګرام وکړو، نن د قسم باندې لاس کېښودو، نن دې وایي چې زه به د جمعیت طلبه اسلام کار کوم، زه به کور کور ته د دعوت د الله په ځمکې د الله نظام والا خبره خلکو ته رسوم، بس دا نن ورځې پورې محدود شوه. نه نه، ورابطو ربط به ساتو همیشه دپاره. نن نه عزم وکړو، نن نه به اراده کوو چې زه به دا کار څه شی کوم، کور کور ته رسوم. مخکې رب العالمین فرمای واتقوا الله. اوس جماعتي ژوند کې څه شی کوئ، د الله رب العالمین نه یارئ. ابي داوي چې زما اکابرین به ما ته سټیج ته راځي، اولنی به ما ته مبارکباد راکوي چې تا ته څه مبارکي درکوم، تا په بهترین انداز سره کار شروع کړی دی، نو الله نه به یریږو که نه. عزیزان محترم دا 5 خبرې خو عبیدالله سندي رحمه الله فرمایي چې الله رب العالمین په کلام پاک کې راته ښودلي دي. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم حدیث مبارک نقل کوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام جماعتي کسانو ته، نظریاتي کسانو ته، د جمعیت طلبه اسلام کسانو ته یو اعلی تعلیم ورکړی دی، یو اعلی کردار ښودلو دپاره. رب کائنات نبی فرمایي چې کله ته جماعتي سړی نو زه تا ته د 5 خبرو امرکم بخمسن، تاسو ته د 5 خبرو څه شی کوم، امر کوم. دا د ځان نه درته نه وایم، نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ځان نه درته نه وایم. امرنی به الله عز وجل، چې د دې امر ماته چا کړی دی، الله رب العالمین کړی دی. 5 خبرو تاسو ته حکم کوم، خدا حکم ماته زه د خپل ځان نه، نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د ځان نه نه وایم، بلکې د دې حکم ماته چا کړی دی، عز وجل الله رب العالمین کړی دی. اولنۍ خبره السمع، اوریدل، والطاعه، ولزوم الجماعه، والحجرة في سبيل الله والجهاد في سبيل الله. 5 خبرې نبی علیه الصلاۃ والسلام جماعتي ملګرو ته، جماعتي تشکیل ته ښودلې دي چې زه تاسو ته
د 5 خبرو حکم کوم دا ماته رب کائنات کړی دي. اولنې خبره السمع اورېدل. عزیزان محترم ما ته د جمعیت طلبه ملګري نن اولنې خبره دا کړې ده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام دې خبرې نه ما ته اعراض کړی دی. دا مونږ ته بالکل پرېښلې ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ای جماعتي ملګریا اولنې خبره دا دی چې کله ته جماعت کې قدم کېښودو ته نن حلق اوچتوې ته به اول خبره دا چې ته به اورې به د چا اورې به د چا د خپل ځان به اورې یا په سوشل میډیا باندې یو پوسټ وچلېدو هغه به اورې یا یو پروپیګانډا وشوه هغه به اورې یا کلي کې یو سړي د غوږه راونیولې هغه به اورې یا چا ورغلا کړې هغه به اورې یا چا درته 15 روپۍ ونیوې هغه به اورې که د چا به واورې السمع د امیر صاحب به اورې السمع د خپل صدر محترم به اورې د چا به اورې د خپل امیر د خپل مشر به اورې چې کله د مشر اورې دغه بیا جماعت دی. نن چې ما دړې وړې لګیا یو نن چې ما او تا په بربادۍ باندې لګیا یو نن چې زما او تا چې سهار سوشل میډیا په دې برباد کو چې دا کلاو کې یو به یو پوسټ ورکړی امیر صاحب به فیصله کړې وي 15 کسانو به په هغې باندې داسې رد عمل کړی چې ته به حیران شي چې د امیر صاحب لکه رښتیا په غلطه باندې دی. ما او دا صرف په بستره کې ناست یو بس دا شی مې راویستی دی د امیر صاحب فیصلې باندې چې کله به امیر صاحب فیصله کوي بس فوراً به زه رد عمل کوم بل کار به نه کوم. نبی علیه الصلاۃ والسلام ما ته فرمایي چې ته کله جماعتي سړی السمع اول به څه شی کوي اورې به. دویمه خبره والطاعه صرف اوریدل نه چې د امیر صاحب دې په دې غوږ باندې واورېد او په دې باندې دې وویسته امیر صاحب یو خبره وکړه بس وامې اورېده د امیر صاحب ما احترام وکړو د صدر صاحب ما احترام وکړو قدر مې وکړو بس منل پکې چا راوستي دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام درته فرمایي والطاعه ته به د دې خبرې څه شی کوې طاعت به کوې دا خبره به منې. عزیزان محترم زما او تا رول ماډل څوک دي صحابه کرام رضی الله تعالی علیهم اجمعین دي. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ تذکره مونږ تاسو هر ټیم کوو په کوم مجلس کې چې ناسو وخت د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ تذکره مونږ تاسو کوله. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ صفه سالاره صحابه اسلام صفه سالار دی سیف الله لقب ورته میلاو شوی دی. عزیزان محترم څومره جنګونه کړي دي څومره فتوحات یې کړي دي په جنګ کې لګیا 2 کلې فتح کړي دي 8 کلې فتح کول سبا بله ورځ به جنګ شروع کیږي. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین ستړي شوي دي. امیر صاحب حکم وکړو چې تاسو لږ کښېنئ لږ دمه وکئ. حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ ته حکم وکړو چې پاسه لکه اوس وختي زمونږ تاسو یو ملګری پاسېدو د جماعت نظم یې وویلو. عزیزان محترم دې ته په سپک نظر نه دي کتل دا د صحابه کرامو هغه یو سنت را روان دي. حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ په نقش قدم باندې دا خلک روان دي. حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ پاسولو هغه اشعار شروع کو اشعار دومره خوندور ویل چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ حشاش بشاش ول. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ 10000 روپۍ راوویستې انعام یې ورکړو. د جماعت کې هر ځای کې خلک موجود دي په دې کې یو کس ناسو چینجي لټولو والا منافقین په صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین کې مو اوس هم ډېر خلک شته چې جماعت دړې وړې کېدلو ته ډېر زیات تیار ناست دي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته خط ولېږلو چې خالد ابن ولید خو حسان ابن ثابت ته 10000 روپۍ انعام ورکړو. عمر رضی الله تعالی عنہ چې خط پړاو کو نو هغه کې لیکلو نو عمر رضی الله تعالی عنہ خط وته سو لیکلو چې کتا دا پیسې د جیب ورکړی وي اسراف دې کړی دی او فضول خرچی دې کړی کده خزانه نه دی ورکړی دي په دواړو صورت کې څه شی تمازولی تخپل ځان پسې نائب سے فسالار عبیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ دا سے فسالار کا ته خپل عہدے نه معزول شوی. سبا ته خطر اور رسیدو عبیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ ټول صحابه ناستی. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ بیان شروع کړی دی. هغه کس راغلو حضرت خالد ابن ولید ته هغه خط ورکو چې بس ته نوره د عہده پرېږده لاندې راکوشو خط یې پړاو کو د امیر حکم دی د امیر اطاعت دی. اوس فوراً لاړو بلې کمرې ته عبیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ یې وغوښتو خپله وردي ورته لرې کړه خپل سټارونه یې لرې کړل عبیدہ ابن جراح رضی الله تعالی عنہ ته ور واغوستل. ولی چې د امیر حکم دی وتا زتا د صحابه رول ماډل پیش کوو زتا دا وایي چې صحابه سما څه شي د معیاري حق دي د هغه په نقش قدم باندې که زه روان یم زه به کامیابېږم نو هغه زندګي م خپله که امیر ورته حکم وکړو فورا یې ومنلو. دا نه وایي چې ما خو 3 کاله دلته صدارت کړی دی 15 کاله مې امارت کړی دی اوس به زه امارت نه څنګه معزول کېږم.
او ما ته به ټیکټ ولې نه میلاویږي یا به زه د جمعیت طلبه اسلام صدارت ولې پرېږدم اوس به کنوینر هم زما په خوله باندې اخیستل کېږي صدر به هم زما په خوله باندې راځي ټول نظام به زما ولې ما 15 کاله دلته کار کړی دی خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه وکیلې فتح کړي دي خو هغه دا نه وویل چې زه څه شی کوم انکار یې ونه کو امیر حکم فورا منو عن تسلیم خپله وردی اخوا کړه عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه ته یې ور واغوستله سبا ته جنګ دپاره صفونه برابر شو صفونو کې ولاړ اوس په دې کې یو کس دلته خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه سره خوا کې ولاړ خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ته څه وایي چې پرون خو تاسې فسالار وې اوه کیلې دې فتح کړې وې اتمه کیله به نن فتح کېږي او تا خپله سې فسالي خپل امارت دې پرېښودو تاریخ کې به د عبیده ابن جراح نوم ولیکلی شي دا دې څه عجیبه کار وکړو هغه سوچ څه و چې نظریاتي پکې جوړ کا حقیقي پکې جوړ کا ځان ته یو متوازي ګروپ پکې جوړ کا بس خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه بخپل روان وي او عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه بخپل روان وي عزیزان محترم زما او تا رول ماډل څوک دي صحابه کرام دي خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ته فرمایي ملګریا قاتلت لله واقاتل لله پرون مم جهاد کول د الله د پاره نن کوم د الله د پاره ما او تاسو سره خو چې هدر سره وکار کو چې هدر سره بیا کار نه کوو عزیزان محترم په ځان کې اخلاص پیدا کول دغه صفات پیدا کول کچېرې مونږ تاسو په دې خبرو باندې خپل عملی زندګۍ کې راولو والله بالله چې په دې هر کور باندې به ما او تا د جمعیت علما اسلام او د جمعیت طلبه اسلام برګه جنډه ګورو کچېرې مونږ تاسو دغه زندګي خپله نه کوو والله خپل به م دړې بړې کېږو الله رب العالمین د عمل کولو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین